وروڼه زمونږ په کلي کې او زمونږ په وطن کې پخوا داسې مسایل وو. نورو خلکو ته به وې قسم ده دا حق ویل بیان پکار دي، بعضې مسلمانان دي او دا سپینګیري او دا بوډایګانې ښځې چې په کورونو کې ناستې دي ای اوس هم دا خبرې کوي وایي پلاني صاحب د دومره من دانې ذمواري اخیستې ده. هلکه دا چا وې؟ شفا څوک ورکوي؟ الله جل شانه ورکوي. خدای پاک جل شانه قرآن شریف کې د جناب حضرت ابراهیم علیہ السلام مبارک بیان فرمایي وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ. وایي کله چې زه بیمار شم جناب حضرت ابراهیم علیہ السلام مبارک فرمایي فَهُوَ يَشْفِينِ، نو دا الله جل شانه ما ته شفا راکوي. بل څوک یادوي کو الله جل شانه یادوي. وروڼو چې دومره عالی شان پیغمبر ابو الانبیاء علیهم السلام د انبیاء کرام علیهم السلام پلار هغه دا خبره کوي وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ. نو زه تو په کلاسو کې چې بیا به وایي چې پلاني صاحب او پلاني بابا د پلان د دومره من دانې ذمواري اخیستې ده، دا جهل نشي کېدی. نو نور څه کېدلی شي؟ نه وروڼو چې کله موږ بیماران شو نو خدای پاک جل شانه ګورې موږ له شفا راکوي. او اوس بعضې سادهګان وایي ته به دوایي ولې کوې؟ دا خو اسباب دي وروڼو، اسباب استعمالول دا خو جایز دي. لاړ شه دوایي راوړه او داسې به نه وایه چې ما دا دوایي جوړوي. نه، زه سنت طریقه کومه، زما مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم علاج کړی ده، زه علاج کوم او دې دوایي کې به شفا څوک اچوي؟ الله جل شانه. زه دا دوایي راوړم او د دې خدای پاک جل شانه به ما ته په دې علاج کې او په دې دوایي کې شفا اچوي، ما به جوړوي. خو وروڼو داسې ویل د خدای پاک جل شانه نه علاوه ما فوق الاسباب د بل چا نه امداد غوښتل وروڼو دا شریعت کې جرم ده. ما بیګا دا ویلو د حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ، عبدالله ابن عباس رضی الله عنہ مبارک دغه وخت کې وړوکی اولې صحابي ده رضی الله عنہ. پیغمبر علیہ السلام مبارک سره پسورلی سورو، پیغمبر علیہ السلام مبارک وته فرمایي یا غلامو احفظ الله، اے الکا د الله پاک جل شانه د حقوق حفاظت کوا. د خدای پاک جل شانه حقوق څه دي وروڼو؟ اول حق دار چې ګره موږ د خدای پاک جل شانه وحدانیت ومنو. کو چا د توحید عقیده نه وي او د چا دا عقیده نه وي چې خیر او شر زما د الله جل شانه په لاس کې ده. مونږ آمنت بالله وایو کنه، دا خو مونږ سکولونو کې چې طالبانو نو سکول کې براته استادانو خیله آمنت بالله وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر والقدر خیره وشره. شر او خیر من الله تعالی، دا د الله پاک جل شانه د طرف نه ده. نو تو ولې بل چاته د خیر او د شر آواز کوي؟ وروڼو شریعت کې دا ګوره جرم ده او زو تو مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دینه منې کړیو. پیغمبر علیه السلام مبارک وته فرمایي یا غلامو احفظ الله، اے الکا د خدای پاک جل شانه د حقوق و خیال ساته او یحفظ کا. پیغمبر علیہ السلام مبارک وته فرمایي وی چې تا د خدای پاک جل شانه د حقوق او خیلو ساتلو نو خدای پاک جل شانه به ستا حفاظت کوي. وروڼو قسم ده د توحید عقیده مو ولرله کنه نو ګوره بس به کامیاب ژوند کامیاب. عقیده بو العقیدة من اعلى الاشیاء. عقیده ګوره په افضلو ده. معنا څه چې د سړي عقیده صحیح نه وي نو مونځ نه ده قبول، د سړي عقیده قبول نه وي روژه نه ده قبوله، د سړي عقیده صحیح نه وي نو زکات نه ده قبول. نه، عقیده به صحیح لري او نور اعمال به کوي، خدای پاک جل شانه به قبلوي. پیغمبر علیہ السلام مبارک وته فرمایي اذا سألت فاسأل الله. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ مبارک ته فرمایي وی کله چې سوال کوي نو د خدای پاک جل شانه نه کوا. قسم د دې مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما تا ته ګوره دا لار خودلې ده چې د خدای پاک جل شانه نه علاوه ګوره بل چاته आवाज ونه کی. و اذا استعنت فاستعن بالله.
او کله چې امداد غواړي نو د خدای پاک جل شانه نه غواړه ولې بل چاته आवाज کوي زمونږ باندې مسلمانان دي ساده لوح هغه وای دا آیاتونه د بوتانو په باره کې راغلي دي او ته دا غیر الله ستیرونو غیر الله معنا د خدای پاک جل شانه نه علاوه د خدای پاک جل شانه نه علاوه چې سدي د ټولو ته غیر الله ویلې شي زو تو دا ټول مخلوق د خدای پاک جل شانه نه علاوه ځکه خو خالق ده غیر الله د خدای پاک جل شانه نه علاوه نو کو څه وسړې وي او هغه طریقې په ځان کې راولي نو یقینا چې دا په دغه اعمالو کې او په دغه شرکیاتو کې مبتلا ده پیغمبر علیه السلام مبارک وته فرمایي اذا استعنت فاستعن بالله کله چې امداد غواړي نو د خدای پاک جل شانه نه امداد غواړه دا سوایا یا رحمان یا رحیم یا کریم یا غفار یا ذا الجلال والاکرام دین من سرا خدای پاک جل شانه یادوا قسم دستا به امداد کوي نو لہذا کو خدای پاک جل شانه او به نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک و فرمایي وی کو چرته دا تمام انسانان رجم شي دا تمام مخلوق او اغه تا ضرر رسول غاړي او خدای پاک جل شانه تا نفع رسوي ناغي ګره تا ضرر نشي رسوله او کو دا ټول مخلوق تا نفع رسول غاړي او خدای پاک جل شانه اراده نوی فرمایلی نو تا ګره څوک نه پنشي رسوله خیر او شر دا زمونږ د الله جل شانه په لاس کې ده نو لہذا انسان لا پکار دی چې دا ګره د خدای پاک جل شانه نه علاوه بل چاته ګره د امداد आवाज نه کی یوم فوق یوم تحت الاسباب دی لکه دوتو د یو بل قرض واړو یو بل توایو لکه دا گاڑی راکا دا پیسی راکا دا پلانې شی راکا دا خود اسباب په درجه کې دي دا خو جایز دي ما فوق الاسباب دا خدای پاک جل شانه نه علاوه بل چاہتا اے ما فوق الاسباب سمانا وستوائے دا خدای پاک جل شانه په دې باندې بل چاہتا आवाज کوي پلانیا مالا بچی راکی دا جرم دا انشی کوله دا بسوک در کوي الله جل شانه در کوي نو خدای پاک جل شانه فرمائی وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ کو خدای پاک جل شانه اور سویتاتا سزرر فلا کاشف له الا هو نو دغه ضرر لري کون کې نه د مگر سوکو الله جل شانه ام دغه الله جل شانه ته आवाज وکا چې یا الله دغه تکلیف کې مبتلا یم حضرت ایوب علیہ السلام مبارک څومره لوی شخصیت تیر شوی دا درویشتمی سپاره کې قرآن شریف کې بیان دا مبارک پیغمبرو خو لیکن کله چې تکلیف زیات شو نو سیوی رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین الله جل شانه ته आवाज کو رونو بل چاته ګره आवाज نه کولو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم میدان بدر کې څه فرمایي پیغمبر علیہ السلام مبارک دعاګانې کوي او دا وایي چې یا الله دا سوخ کسان دي مؤمنان دي دا لغونته دا یو سوج د مؤمنانو جماعت ته خدا لاړل خدای پاک استا مبارک نوم بګورې به سوکوانلی پزمکه باندې او استا عبادت پسو کو نکی رونو چاته आवाज کولو الله جل شانه تا نزوتو د دغه مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک امتیان یو د دغه لوی رب جل شانه بندگان یو د دې مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم پلار عبودو هغه دادا چې موږ د الله جل شانه نه سوال کو د بل چانه نه کو او مشرکانو بس کول ما درته وی هغه 300 شپې بوتان مکه مکرمه کې شي بیت الله شریف کې او د هر څه د پاره ځان له خدای جوړ کړو نعوذ بالله دا وعده د پاره ځان له دا خیر او د شر د پاره د
د باران د پاره او د بچی د پاره د هر څه د پاره ځان له خدایان مقرر کړیو خدای پاک جل شانه یو خدای درونو چې دغه په لاس کې خیر او شر ده هغه بچیم ورکولای شي غم هم راوستلی شي نفع هم رسولی شي نقصان هم رسولی شي خوشحالي هم رسولی شي د هغه نه غیر ګورې د بل چا په لاس کې نه ده نو خدای پاک جل شانه پیغمبر علیه السلام مبارک ته دا وفرمایل چې ګوره د تکلیف لرې کولو والا ګوره یوازې زیم بل څوک نه ده دا الله جل شانه سره ګوره عبادت کې ما او تا ته دا حکم د څوک شریک نه کړي ما او تا ته دا حکم ده چې د الله پاک جل شانه سره په عبادت کې ګوره څوک شریک نه کړي علامه صفدر سے رحمه الله لیکي یو مثال ذکر کړی ده ویزو تو ګوره بندگان یو خو چې دستا محلې والا سړی را پاسي او ستا محلې والا سړی نه ستا بیبي څه شی وغواړي ستا لور ستا زوی ستا کشر نوې ته پې خفه کېږې که نه چې زه موجود یم او ته د ما په دی باندې پردي سړي ته وایې خدای پاک جل شانه وروڼو په دې خفه کېږي چې زه موجود ذات یم ستاسو خالق یم تاسو مې پیدا کړی یئ او زما په ځای باندې بل چاته آواز کوي وروڼو خدای پاک جل شانه په دې باندې څومره خفه کېږي لہذا د خیر او د شر مالک یوازې الله پاک جل شانه ده نو د الله پاک جل شانه نه به ګوره امداد غواړو او د بل چا نه به نه غواړو دا بیان خدای پاک جل شانه کړی نه